स्टूडेंट स्क्रीन ता सुरक्षित शो आउ स्क्रीन मान ले जननता सो ता प्रैक्टिकली खेमा छ मंग बाद ड्रॉप शिपिंग द पारा या प अमेज़न के छ कलम मंग अकाउंट जुड़ को ब्या पावे बांदे प्रोडक्ट पल लगू न मंग बा दागे द पारा हंटिंग या बजो प्रोडक्ट संग गोर मच यार ज सो लगू मदा हो प मिलियंस बांदे प्रोडक्ट्स थी नो अड़ुंबने तरीका चिदा न दे त मंग रैंडम मेथड वायु लका परस्ता प जहन के सम आईडिया राजी आगसिस्त सर्च के and no die a random method de misal patawar zaba delta sasizuna workam de ke hangers bazo workama kam ke chumunga kapde achu no hangers delta mauli kur de packs mung tara chi automatically wallet suppose ma delta hanger select ko no mukhtalif hangers sidin delta data pa screen ban de ra theek shu dio te pa ke likhe chi da best seller de da customer de da product pa amazon ke dear da ga ban de خدامونګه نشو هند کوله زکه چې په دې باندې امازان په خپل ناسته یو پی بی ام ناسته پل پل بن مای مرچن مې به چې د می ټو پړي د ډراپ شپینګ کیټګری وزن تدا کې ده کنه چې د ډراپ شپینګ د لپاره بزو پروډکټ دا سی ګورما چې په هغه باندې موست پرابلی امازان په خپل نه ای یو خدا کیټګری دا بیا څه پروډکټ دا چې په کې امازان هم نو خیر دې خبره نه ده نو دا ډومبی کې سپانسر پروډکټ دی دی باندې شاته پی پی سی چلیږي دا ما پرې خود زلان دراله ما دا بیس سیلر دی دا سه یو نوې خبره پکې دلته تاسو سره شیر کوم دی پروډکټ په سیلی کې لیکلی چې دا امازان چوایس دی امازان چوایس پروډکټ غي کنه چې در ډیر زیات خو سیل کیو امازان ته ته چې دا بهترین پروډکټ دی د دې کو تاسو دلته بای باکس وګ دا دغه وګوره بي اس ار نو دا 295 ته نو دا یو ډیر خبره پروډکټ دی د ډراپ شپینګ د پاره د پروډکټ کیټګری څنګه دا په دې لګه خبره کو که تاسو په دې سکرین باندې لیدې شئ نو سلور پروډکټ مخې ته اوپن دی په دې باندې یو فرایم ناشته یو پی ای بی ای دی یو کس په دې باندې درې ای بی ای دی په دې باندې یو ای بی ای دی پول پل بای امازون والے کسان چې موږ په تیر کلاسز کې دې خبره کړې ده کدا پروډکټ موږ وګورو کنه نو د دې باندې امازون په خپلم خرڅ کې دې پم ناشته او دغه علاوه لس کسان په دې باندې نور ناشته fulfillment by merchant wale kasan chi di namung bada se product select ko the drop shipping ke rumbane category badai chi pagai band fbm kam se kam dwa na sewai nabia bade product ke mung ta da ip complaint chances kam wi ip complaint sa tawi pade banik khabari ko ano dal ta da product pade category khuda pura sho aw bal khabar da da che da da price sho da da 16711 ریویوز اغستی دی او دا 5 سٹار پکې ډیری دی مطلب خلک دا پروډکټ ډیر خوخی صحیح شو نو دا پروډکټ زو اوپن کوم دا دی پروډکټ ډیټیل پیج تر ازوخه وګوره دا پروډکټ ډیټیل پیج تر هغه دا امازون چوایس پروډکټ دی امازون وچ دا پروډکټ بهترین پروډکټ دی اوس کو دا دی بای باکس ته تاسو وګوره په دې سایډ باندې کنه نو بای باکس په خپل د چا سره دی بای باکس د امازون سره دی دا دی لیکلی چې شپ رام امازان د ویئر هاوس نه شپ کیږي اینڈ سولډ بای اوسو کې خرڅي امازان په خپل باندې خرڅي ٹھیک شو په دې پروډکټ کې ویریشن هم ډیر شي دی ښا چې کم رنگ والا په کې تاسو غواړئ ناغه ویریشنز په کوم دین تاسو ته ما سٹارټ خبر وګړه چې موږ ویریشن والا پروډکټ نه سلیکټ کوو خو په دې پروډکټ باندې موږ کې پراسیټ کیږو دلته تا ته پیک سم خو 30 هنګری په کې مشته دي او 50 په کې مشته دي او 100 په کې مشته دي صحیح شو ځکه په دې 30 باندې کلیک کما نو چې د 30 تا بای باکس ته چا سره دی دام د امازون سره په خپل دی ډیر شنګری دی په دې کې دا خرسي لګ چې دین په کده دی ډیټیل تم غرا شو دل ته لیکلی چې دا بلیک سلور دی او برانډ چې دی نو د دې برانډ نو امازون بیسیک دی میټیریل دی پلاسټک دی او 30 شنګری دی په کې دا پروډکټ ډایمنشن ورک دی چې دمر دی لینت دی او دمر ویډ دی هایټ دی وغیرہ وغیرہ دا د پروډکټ ډیسکریپشن د دې پروډکټ ټول ډیټیل چې دی غا about this item ke dil tali kali aw dar de product reviews di thik sho waqti ta us tama u khol pa de ke che de band de kasan nas ti kharch kai na ga pa de new and used ta guzara shama aw dil ta click kama no de de na ma ta pata lagi che yara da cha cha price sumra de 24 pan de de ka sara de da ga de pa de time ke buy box te de ta de orders parasi da pa 1774 band de pa use kire sahi sho دا په یوز اینڈ ګډ کې دلته خرڅیږي دا دومره کسان وګوره په دی باندې چې دینو دان دغه دی امازون په خپل هم دی په دې ځکه چې آلته په لاسه بي ام ام راتلو لګ ور لګ بره بور شو ردینا دلته کو تاسو وګوره نو دیتا دلته تاسو ته دا یو دوه ټیبلز کاری صحیح شو او دا نه خپم تاسو ته دغه کې دا سره شریبه په تاسو ردی سره عادت شه
دې ته کی پاوي سوې دې ته دې ته کی پاوي او دې چې کوم سیمبل دی نو دا دې تاسو تخکاری دا پلس ټایپ چي دی نو دا د کی پا نخدا دې دا د کی پا ساين دی نو دا کی پا چي دی نو دا یو فری ټول دی دا بتا سو انسٹال کې ګوګل ته بتا سو لاړ شي او په ګوګل کې بتا سو کی پا ایکسټنشن ورکې دا ټول فری دی ها دا تا ته فراډک بارہ کې لګون ته انفارمیشن درکې نو تاسو به کی پا ضرور انسٹال اوي د دې یو فری ورژن دی غم کار کوي یو د دې فیډ ورژن دی ما سره فیډ ورژن دی تاسو ته غم خېما دا ته دې باندې د تاسو کوم نو دلته ګور تاسو راشه دا مو ته د پروډکټ ډیټیل خې د 13 سمره د دریو میاشتو دا دې 3 منث لیکلې کو ته د 1 ایئر غواړې نو په دې کلیک کا او کو ته د 1 منث غواړې نو په دې کلیک کا او کو د ویک غواړې پوس ما په ویک باندې کلیک کو نو په ویک دا ډیټا دا د 3 منث دا ډیټا ٹھیک شو دے دے پورے کو خبر کلی اپ شو دکھی پبار کی کو زدل تراشم کنا دل دے لکلے امازون نو دا زیڑا نہ خجتا سو تپ سکرین مان دخکاری کنا دا گور پ ڈی ٹول ٹیبل باند دا زیڑا نہ خطلے دا نو دا امازون پدی پخپل ناس تے مطلب امازون پہ اوٹ اپ سٹاک شوی نہ دے پتی رو دریو میاش تو کی دا امازون سر دا سامان ختم شوی نہ دے دا ہنگری نو رومبی او چیڑ رازی دا غ پلیٹ فارم دے زیاد تر غت سی بی آرڈر سرکولیشن اگی کی یا نیکسٹ وائیو نیو کنڈیشن کی سو خرسی نو داشنا نہ خطا سو تن نیو خی چر دی آئٹم کنڈیشن سر زوڑ خرسی کی یوز خرسی کی گڈ یوز خرسی کی نو دا دی نیو کنڈیشن تا سو تخی او یوزڈ پکیم خلق خرسی دا یوزڈ د سینی چې دا چا استعمال کړی او بیا دی خرسی کباړ والے خبر او پکې نشته دی بلکې بعد فراډک داسی چا ته په نیو کې نشه لیست کوي هغه خو ست خپل برانډ نه دی نو هغه بیا ته په یوز کې دا اجازه ملاو شنو دلته دی یوز سلیکټ کړی دی ٹھیک شو سیل رینک دغه آپشن دے دی او دا لسٹ پرائز چې دینا دا نن سبا 21 نمبر پر ټاپ ټاپ باندې چلیږي که تاسو دلته پرائز ته وګورئ نو دا 20 ته تقریبا او دلته گراب کې موږ ته د تخکاری آلموسٹ 20 سمتنګ چلیږي دینا هیته تاسو کتې شي ٹھیک شو اوس که دلته موږ د بای باکس خبر وکړو کنه چې یار نن سبا دی بای باکس ته چا سره دی دا چا ته تلې راغلې دینا چې موږ پر بای باکس باندې کلیک کو نو بیا دې تا نه دلته څه غواړي تا ته وچې که تا کی پا سبسکرایب کړې دا مطلب تا غستې د فیډ کسې نو ته دا دغه کسې تاسو ته دلته کی پا لاګ ان کوم نو کی پا زویم په سټارټ کې تاسو فری ویریشن یا فری ورژن چې دی نو دا تاسو یوز کوي شي او دا امازان ډاٹ کام باندې دی صحیح شو ها په دې نوم باندې دا ما سره نو پکی پا کم مونگا دا پراڈک دا موتر دے پراپر ڈیٹیل لا کئی دل تم گو گرو دا بائی باکس نو دا سبسکرائب نا ما دل تو وخو کی پا سبسکرپشن نو بلکی اکاونٹ ما سر آل ریڈی دا دے اے لاغن دے خود دے ٹیم کئی تنگ سو سلے گا مسئلہ را لی وٹے وردہ نیکس ٹیم کلیر کی گی بلا خبر دا دی دے ویریشن تاسو تماغو چھ گورا پا دے انگرو کے دلتا ڈیر ویریشنز دی گورا دا مختلف ٹائپس دی پکی گورا تاسو صحیح شو نو کو دی کی منگو گورو نو چلان دی ذرا شمس پا دی کی پا پا دی ٹولز باندی چکو مچ کم ویریشن خخر سی گی او کم یو ان خنخر سی گی بائی باکس دی چا سر دا ویریشن والے چکم پوائنٹ تے کنا نو دا فری مونگ تا لوٹ گئی صحیح دا نو چکل تا سو ویریشن ما نکلے کوئی ما سر لگ دا نیٹ ایشو رازی ہو ٹک شو را گئے دے کے نو پا دی کی تا سو گو رے کنا پا دی کی نو دل تا دا دی یو یو ویریشن مونگ تا خی ٹک شو دا گو رے صحیح شو دا غیر فرائی سم تا تا خی چې دا یې پرائز دی او دا وګوره هغه پیکس هغه ټول ډیټیل دلته تاسو ته په دې باندې شو کیږي صحیح شو دلته یو خبر ځان سره کلیئر کړئ ښه یو خبر باندې لږ ځان نور هم پوه کړئ که دې ځای کې تاسو وګورئ که نه نو دی یو ته پکې کب جوړ کړی دی او دا وګوره دا 50 والا نه دی د ته پکې کب جوړ کړی دی نو بای باکس والا چې دی نو هغه دی دی نن سبا په دې ځای باندې ٹھیک شو نور هم دا وګوره دومره ډیټیل یې د دې راواغستو کزه لګ بار لال شما دلتا دادا سی کما نو دادا ته سیل هیستری م کوي او ایس این ای ور کړی دی سیل هیستری ای ور کړی دا دا وګوره لیس دین 1% دا وګوره صحیح شو نو د کی پا پترو باندې دا 15% د دې په ویریشن کې په باندې سیل لازی په دې بل 5% راځي دا ما په خیال چې دا کم سره کپو کنه نو په دې باندې بډی ریخه نه دا 20% دی 20% سیل په دې راځي ٹھیک شو دې ته مخامخم بیا دې نور سره ډیټیل ورکړې دي دا وګوره دې ځای کې دا ګراف په بره باندې تلې دي نو دا تا ته د پروډکټ هغه دغه خې دا وګوره 1586 ډیز دي دلته 13 دي نو پکی په پترو باندې موږ سیمپلی څه کوي شنو روز ته بتاو سره بیا دې پوره ډیټیل
شرکو مخدای اورند میتھڈ دینو کیفا چون کی فری د پدی زای کی نتا سو د کیفا نه هیلپ اغستی شه پدی کنڈیشن کی ها دتا سو استعمال وی شه نو د کیپا پترو باندې مار دی ویریشن په تو بیا می دی کی مونږ معلومو چې کم یو خخر سی کی کم یو ډیر نه خر سی کی دې دې پوره خبره ټیک شو اوس دا سی کار کوم کنه چې ز د دې دا ټایټل کاپی کوم د دې هنګر ودا او په ګوګل کې سرچ کو چې یاره دا به ما ته په ارزان ریټ کم ځای ملاو شي دلته خو ریټ 24 دی نو دا کیپا دلته کټ کوم دا سیټنګ بم ختم شي زه ګوګل ته رالم او په ګوګل کې ما دلته پیسټ کو د دې ټایټل کله چې مار دې ټایټل پیس کو نو بیا امازان نا واغستو بیا یې امازان ناغسته بیا یې امازان ناغسته بیا امازان دې اړومبي سرچ کې دې پروت په ای بی کې م دا انګری ملاویږي ښه سیم پروډکټ دی ګورو چې سیم دی او کنه دی ښه ما د مخکې نه وي ښه ای بی ته لږ ځو ای بی چې دنه دا زمون سره یو بل سایټ ته یو آنلاین مارکیټ پلیس ته د امازان په شان دا په دنیا کې په دویم نمبر دی ځان سره دا خبره یاد ساتي په لومړي نمبر امازان دی ګوره دلته دی خرسي دا هنګري چې دی په سپانسر پروډکټ دی دا په 26.5 ڈالر باندې خرسيږي بیټس په لګېدلې دی او دا په 18 باندې خرسيږي دا داسې په 32 ته په 37 ته وغیرہ وغیرہ نیکسٹ عمر پسیزو گور دلتا 30 پیسز خرسی کی په 10 ڈالر باندې دی خو 15 اور پسې شپنګ دے دی ته بلاند خیال کوي ښا نو دا اوس یو طریقہ مونږ ته دار عالم مخ ته تاسو د مختلف سورس نه کتې چې صرف ایبے ہونا دا په ګوګل کې بتاو ته ډیر شي چې دې سایټونه راشي نو تاسو باغې ته لاړ شي او تاسو به وګورئ چې اردا په ارزان ریټ باندې سو خرسی سه شو دا 50 فیکس چې دلته خرسی کی په 17 ڈالر په ایبے کې خو دلته 20 ور سره شپنګ هم نه شپنګ ته به تاسو خیال کوي زر دینه وزم دلته خو زما په کیټیګری باندې یعنی زما په تول باندې دا پروډکټ پوره نشو ٹھیک شو زه دا سی کار کوم چې دا پروډکټ زه سرچ کوم په والمارټ کې صحیح شو نو دا والمارټ یو بل دغه دی سپلایر دی د امریکې نو دې زه په والمارټ کې سرچ کوم په والمارټ کې د دې سل پیسونه چې دین هغه په 42.98 دی سپانسر پروډکټ دی داغ نه علاوه په 25 سم پکې ملاویږي 50 پہ 100 نو ګوره دا ګورو ها یہ په دې باندې ما کلیک کو نو په والمارټ کې کو تاسو دا پروډکټ وګورئ نو دا مو ته په 25 ډالر باندې ملاویږي صحیح شو په 25 ډالر باندې په دې کې ګوره بلیک هم شته یہ دا پکې بلیک ورژن دی او ګوره دې ٹھیک شو دا بلیک ورژن شو او په امازان کې کوم هغه تاسو ته یاد نو دام بلیک ورژن دی ها لګ بر دې دا شیپ نه دا به میچ کوي اسې نه چې چاله بدل سو لګي ها نو ګوره دا سه بداو ګوره بیا د دې دلته نور ایمیج نه پای کړ دې فردر ډیټیل دا ټول ډیټیل په ورکړل نه چې کوم پروډکټ دلته په دې سایت کې ګوره دا به پوره د ریبل سر پوره پوره ته میچ کوي چې دا ته شو ورشي چې او دا سیس چې ور دې دې کوندو ته برو ګوره صحیح شو او د دې دا سټایل دا ډیزاین څنګه جوړ دې ته وګوره او دلته په امازان کې دا بار بار چیک کوي اسې نه چې بیا په کتاب ستاسو مسلې زمو خیال دا تقریبا یو شان دی ها سم معمولی فرق خو پکې ماته نه ښکاري تاسو بیا وګورئ خو ماته سولې یو مین ائیډیا ده دې درکړله نو دا پروډکټ دلته خرسيږي په 20 24 باندې خو دا پروډکټ ګورئ دلته په امازان کې په والمارټ کې ګران دی په 25 خرسيږي اگین دا زمو په کیټګری پورا نه دی دلته دا سومره کاونټ ته 30 کاونټ دلته ډیر شنګری چې دی نو دا په 60 ډالر دی او الته 50 شنګری چې دی 50 پیکس تر عالم دی ښا نو زمو په خیال چې بیا به دا مو ته کلیر شي دا دا 50 والا پیک چې دی کنه نو دا 50 والا پیک په امازان کې خرسيږي بلیک والا په آلموست په 27 ډالر باندې او دې دلته په والمارټ کې تاسو ملاویږي په 25 ډالر باندې نو تاسو اوس خوشاله شئ چې دې کې 2 ډالر ګټه ده په دې کې بالکل 2 ډالر ګټه نشته ده دې کې ټیکسونه راځي ټیکسونه پاتې دي او په دې رینډم میتھډ کې ماته سره صرف دومره ائیډیا درکړله چې تاسو په ذهن کې رالو هغه سی سرچ کې د هوارا شي په تر چرته تاسو ته پارزان پرایس ملاو شو نو بس هغه سیس تاسو په خپل پروډکټ شیټ کې اډ کوي شي په پروډکټ شیټ په ان شاء الله خبرې کوو دلته یو بل پروډکټ ته غزو تاسو سره شیر کوم دا ما یو پروډکټ دلته سرچ کړی دی دا پلیټونه دي دا ډیسپوزیبل پلیټونه نه خلک چې پکې خوراک کوي دا د ښک پلیټونه دي نو ګوره په دې کې څه سپریز بای باکس هم دی ها په سپریز بای باکس تاسو استعمال لري په تیر کلاسز کې خبره کړې ده دلته دا یو پروډکټ وګورم خو ګوره په دې 15 ای بی ایم هم ناشته نو یو کیټګری خو زما پوره شوله ای بی ایم چې پی نو بیا دا پروډکټ د ډراپ شپینګ لپاره خي ها
نو ګوره په دم بای باکس سپریس شوی دی، دم بای باکس سپریس دی، په دې 300 والا کلیک کوم. ها دا اوس پلیټونه دی دلته خرسيږي په امازان کې پرایس په زر دی، زنه ګورم د کم چې بای باکس سپریس دی پرایس ته ډایرک نه ښکاری. دا به تورا شي دلته په سی آل آپشن باندې یا په سی آل بائنگ آپشن باندې کلیک کی، نو د دې زنه بتا تر دې پرایس کار شي یاره دا په سو خرسيږي. دا یو کس دی، دا یو سٹور دی د 31 نه تر 9 ستمبر ډیلیوري کی، دا وړي رغد ډیلیوري دا، او دی په 29.52 ډالر خرسي، دا بلی په 29.99 خرسي، خو دی د 24 اگست نه تر 26 اگست پورې ډیلیوري کوي. ٹھیک شو، نن 20 تاریخ ته تقریبا چې زدا هانټینګ کوم نو دی زر ډیلیوري کوي. تاسو دا ټول کساندار چې خپل خپل پرایس ته تاسو کتئ شه، دا په یو سلویر ډالر هم دا خرچ شوی دی، دا دا پلیټونه چې دی دا درې سوا کاغذ یا پلاسٹک والا. اخیرانه لوئس پرایس پدې کې 29.52 دی. نو دلته تاسو وګورئ دا 300 پلیټس دي، دا په ټول ډیټیل لیکل دی چې دا 21.9 سانتی میټر دی او 300 په نمبر کې دی، او دا گریټ ویلیو د دې برانډ دی. ها دلته به چرته لیکلی می دا برانډ دی ایس گریټ ویلیو، او دومره پی ریویو راغلی دی. دا پروډکټ زو سرچ کوم په ای بی کې چیرې دا ماتل ته په خپ پرایس ملاوي دی شي او کنه نشي ملاوي دي. نو ګوره مونږ ای بی ترالو، ولله دا خو ای بی ډیر ګران لګولې دی، په 66 ډالر لګولې دی او یو په 64 ډالر لګولې دی. تاسو پسې تاسو راځي مخ کې دیو چې دینه دا دا د خپل پروډکټ نه دی، دا 50 کاونټ دی. شو 50 پلیټونه دی پکې دی په 40 ډالر خرڅي او فری شپینګ دلم دلته درکې. ها نو دا مختلف پروډکټس په ای بی کې دي. صحیح شو، دا سم کوي شي. نو دا پروډکټ چونکه زما په کیټګری خو دلته پوره نشو په ای بی کې، دا ګران دی، دا هم نشو غستی تاوان به بیا کو. زه په والمارټ کې چې کوم چې یاره په والمارټ کې دا پروډکټ په سو باندې دی، نو دا د زو والمارټ ترالم. ها په والمارټ کې تاسو کتې شه دا پروډکټس مختلف مال مخې ترالو، په دې کې زو دا خپل 300 پلیټونو والا پروډکټ ګورم کې دي شي چې ماته ملاو شي. دلته یو لیکلې ده، ها 300 په پاسه لیکلې، په دې کلیک کو. امید دی چې په لایو سیشن کې به مونته دا پروډکټ ملاو شي. ٹھیک شو، دا 300 پلیټونه دي، برانډ دی گریټ ویلیو دی، دلته تاسو لیدئ شه دا دی، او 300 دی. خو دا سایز الک چې کوم زه په سایز باندې د دې ګورو چې دا څومره دی، د دې سایز چې دی کنه دا 300 پلیټ دی 9 انچ کې 22.8 سانتی میټر دی. او کو دلته مو په امازان کې وګورو چې دا پلیټونه د دې سایز څومره، نو دا 21.9 سانتی میټر دی. ګوره دې کې لږ باندې فرق دی. صحیح شو، یو چې دی نو 22.  سمثینګ دی، بل 21.9 دی، او دا 22.8 تقریبا راوند اباؤٹ سا کم انچ یا دا سے فرق دے پکے. نو دا پروڈکٹ بزن سلیکٹ کو مزہ کچھ دے کہ مسئلہ بیا تا اس طرح دی ال تب تاسو چ چاله لی گلی غبو چ ما خودم رسائی سلیکٹ کړو، او ګره دا خبر یادو ساته ویسترن یانگ ریزن خلق چ دی ادي سیزن بارا کډیر کانشیس سی. صحیح دا، دا ډیر کانشیس مطلب می دا دے چې اغي ګوري چې یاره د مال سره علی گلی دی، او اکثر اغي په اون کې یاده سه په بل سره کې پلیټ وغیرہ دین، بیا به وي چې دا خود ګډ ورډ سایز را لګلې نه په بیا مسله کوي. خو تاسو چې دلته دار سم میچ کړلو نو دی پرایس ته وګوره، دلته دا دی په 12.88 باندې، او دلته په دې ځای کې دی په سمر باندې الګ دی کې هډیره ګټه ده، دلته په 29 باندې دی. نو دا 12.88 او دا 29 سرمن د سمر ډالر رالو، دا هله په دې کې کافی گیپ چې دی دلته جوړ شوی دی. ها وس مونږ ز دلته یو شیټ ته ما سره ز دې شیټ تر اعظم او په دې شیټ کې ز ګورم چې دا مونږ څنګه دغه ګورخه دې شیټ کې ما دلته لیکلی چې امازان کې پرایس څه دی، نو تقریبا ما 29 ولګو سه شو 29.30 باندې زه په دې کا څه په کم پرایس ورسوم چې ما ته ډر راشي. ٹھیک شو، نو دا یې په امازان کې پرایس شو. ٹھیک شو، او سورس پرایس څه دی مطلب ما ته کم ځای نه ملاو شو، نو الته چې ما ته په کم ځای کې ملاوي دو زما په خیال 12.88 دا غي پرایس ما ته ملاو شو. نو ګوره دلته ځلی کم 12.88 دا په ډالر وکي ما خبر وکړل، نو دلته 12.88 راځي. په 12.88 باندې دلته ملاویږي چونکی دا دلته ما سره فارموله نه ده پټې ځای کې ورکو. ها 29.30 او دلته 12.88، نو اوس دی هغه غوره. ها په دې پروډکټ کې بس سلور ډالرا، یعنی سلور ډالرا او صدری سنټا سلور سنټا دا بتانه امازان فی اخلي. دا تاسو تمه په تیر کلاسز کې کلیئر کړل چې امازان 15% پر ارسه باندې تانه ټیکس اخلي. نو په 29.3 باندې تا ته متخرسه په امازان کې دا پرایس ته تا ته دا پروډکټ ملاو شو په 12.38 باندې. نو په دې حساب باندې په دې کې سلور نیم ډالر تقریبا د امازان فی شو. ٹھیک شو، اوس د ارس سره مطلب د خرچو او د ټیکسونو د ټولو لانجو سره تا ته دا پروډکټ پریوتو په 16.7 ډالر باندې.
خوتی خرسه په سو باندې 29 باندې په دې کې 12 ډالر کټه ده په دې یو پروډکټ څومره ده 12 ډالر او دا څومره پرسنټیج ده 74% ده څه شو آر او آی دلته مالی کلی ده ریټرن ان انویسټمنت لکه کوتا د لاکھ روپو دا واغستو دا بتاله 1,74,000 روپے جوړي څه شو دا یو شیټ ته ان شاء الله دا بزو بیا تاسو سره شیر کما په ډیسکریپشن کې به ورک بیا تاسو ته په گروپ کې دا شیر کما نو دې ته وایي رینډم میتھډ رینډم سرچ میتھډ صحیح شو دا تاسو او قتل ما تاسو ته په سکرین باندې دا سيزونه شو کړل نو تاسو په دې باندې پریکټسو کې او چې کوم ځای کې تاسو ته مسلې نو په بیا ما سره شیر کې دلته تاسو دا کته شي خدا بیا د کیفا گراف ته کیپا گراف په لګورو په نیو کنډیشن کې خرسيږي او سیل رینک ما ته دلته نه خيخه دې لپاره بیا موږ دا سبسکرپشن هم ضروری جنگل سکاوټ یو بل سافټویر دی که تاسو والي دا سبسکرپشن نو بیا سیل هم خيتا تا لیست پرایس خي ای بی ایم پیدا دی وہ استعمال کرو واپس پیرا لو ٹھیک سو ای بی اے نی اتر پارٹی ای بی اے پیدا دی دا سرس رچ تا اس تخکاری ٹھیک سو نو دا ای بی اے استعمال کرو لیٹ سپوز دے زینا او دا تش ای بی ایم میں پری خو دو لگا پل پل بل پل پل منٹ بائی مرچنٹ والے کسان دا گورے خدا پرائس کیپ ڈاؤن نا غلے دے دل تدا پا دا غم خرچ شوے دے پا 28 پاندے پا 18 پا کم خرچ شوے دے تا سو دے تا گورے خدا دلته تاسو وګورئ کنه دا پکې په 935 سم خرچ شوی دی چرته په یو وخت کې د 1 جولای خبره ده یو کس پکې دی باندې خرچ کړی ګوره او هایس پکې دلته دا خرچ شوی دی خو ګوره په 30 په 34 پکې هم خرچ شوی دی ها دا وګوره 34 اشاریا سمثینګ نو دا کی پتا ته دا خی ٹھیک شو نو نن مونږه چې دین په رینډم سرچ میتھډ باندې خبرو کړل د پروډکټ هانټینګ ان شاء الله په بل کلاس کې به بیا چې سپاینګ سیلر باندې خبره کوو اسو طریقې نورې دي چې په طریقه به موږ خپل پروډکټ کړو.